اشرف غني وایي طالبانو افغانستان له نړیوالو انزاو سره مخامخ کړی دی. ښاغلي غني پر طالبانو ټینګار کړی چې باید د دغه ناوړه حالات څخه ځان وباسي او د افغانستان یې د نړیوال انزاو سره مخ کړی دی. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان مخکنی ولسمشر محمد اشرف غني وایي د طالبانو حکومت د افغانستان له نړیوالو انزاو سره مخ کړی دی. نوموړي د غږیز پیغام کې چې د پر فیسبوک پاڼه خپره شوې ویلي په هیواد کې بشري وضعیت په جدي توګه د خرابېدو په حال کې دی او تر دې دمه یوازې بشري مرستو د بشپړ بحران مخه نیولې ده. ښاغلی غني د ملګرو ملتونو په ادارو کې د ښځو د کار پر بندیز هم نیوکې کړي او دا یې په عملي توګه له ټولنیز او اقتصادي ژوند څخه د میرمنو د ایستلو بهیر یاد کړی دی. ښاغلي غني ویلي دا کړنې د ځانګړو محاسبو له مخې کیږي چې د نوموړي په وینا هیواد مطلق انزاو ته ولاړ شي. ښاغلي غني دغه څرګندونې په داسې حال کې کړي چې تر دې دمه مهال هیڅ یې هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی او په ګڼو نړیوالو ناستو کې د افغانستان په استازولۍ څوک نه وربلل کیږي. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني په خپله وینا کې د سولې خبرو یادونه هم کړې ده او ویلي دي موږ غواړو 4 کاله مخکې د باعزته سولې چوکاټ وړاندې کړ. که په هغه اساس له شرطونو پرته ملي خبرې شوې وای او په ګډه د حکومت بڼه ټاکل شوې وای نن به دا مشکلات نه وه. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ د دې مهال چمتو کړی خبر. الله په امان، تر بیا خیر چارې.